بسم الله الرحمن الرحیم. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او صحت جامې به مو په تن وي. نن راځو موږ تاسې د اپریټرز سټارټ کړي وو په پایتان کې. نو نن د اپریټرو د پایتان د اپریټر پر لاجیکل اپریټرز او آیډنټیټي اپریټرز باندې موږ تاسې خبرې کوو. لاجیکل اپریټرز څه ته وایي؟ لاجیکل اپریټرز are used to combine conditional statement. لاجیکل اپریټرونه دا کار کوي تر څو موږ تاسې هغه شرطیه جملې یو له بل سره یو ځای کړو، یعنی کنډیشنونه دي، شرطونه دي، دا څو شرطونه یو د بل سره یو ځای کړو. دا د لاجیکل اپریټرو کار دی چې موږ تاسې درې ډوله لاجیکل اپریټرز لرو: and or او not. که چیرې زه په ساده ژبه وایم and داسې کار کوي لکه د ضرب، او or داسې کار کوي لکه د جمع، او not بیا داسې کار کوي چې هغه صحیح جمله تا ته غلطه ثابتوي او غلطه تا ته صحیح ثابتوي، یعنی هغه مخالف دی. که صحیح و دی فالس ریزلټ راولي او که فالس و دی ټرو ریزلټ راولي. نو اول موږ د end اپریټر کار دی. end څه کار کوي؟ وایي return true if both statement are true. end اپریټر دا کار کوي که دی همیشه true وي که چیرې ټول کنډیشنونه هغه که دوه وي او که درې وي، چې هغه true وي نو د end result true وي. or return true if one of the statement are true. or بیا دا کار کوي که په زموږ ستاسې په جملو کې یا په کنډیشنونو کې یو هم صحیح وي نو دی د ریزلټ چې دی هغه صحیح وي، یعنی true وي. یعنی که یو شرط هم صحیح په or get کې نو ریزلټ یې true دی. او not get reverse the result. return false if the result is true. not بیا دا کار کوي چې که چیرې زموږ ستاسې ریزلټ فالس وي دی true کوي او که true وي دی فالس کوي، یعنی دی د ریزلټ ریورس شکل دی، یعنی مخالف شکل دی. یو څه به موږ تاسې عملي کار وکړو چې دغه and or او not ګیټونه دا همیشه موږ تاسې ډېر په اپس شرطونو کې کاروو، په یو داسې حالت چې موږ ته مخته راشي په هغه کې کاروو. یعنی یو داسې حالت که چیرې موږ ووایو موږ یو دوه سټیټمنټه یا جملې لرو او هغه دواړې صحیح نه وي، نو موږ باید دا کار ونه کړو. او که صحیح وي نو باید زموږ وایم پرنټ کې زه ورته وایم لس غټ دی له پنځو څخه and لس غټ دی له نو څخه. که چیرې دغه سټیټمنټ زه رن کړم نو د دې جواب به true وي، ځکه لس هم له پنځو غټ دی او هم له نو څخه غټ دی. موږ به دغه جمله وګورو صحیح شو، جواب یې true شو. که چیرې زه یو بله سټیټمنټ پرنټ لس غټ دی له پنځو څخه and لس کوچنی دی له نو څخه، که چیرې دا جمله زه رن کړم نو دلته زموږ جواب فالس راځي، ځکه لومړی شرط چې لس غټ دی له پنځو څخه دا صحیح کېږي، دا زموږ لومړی سټیټمنټ ده. او دوهم سټیټمنټ لس غټ کوچنی دی له نو څخه دا غلطه ده، نو جواب فالس راځي. یعنی په end gate کې باید زموږ ټول سټیټمنټونه صحیح وي، یعنی که هر څو سټیټمنټونه وي. یا په بل عبارت زه وایم اوس اور ګیټس ته راځو. اور ګیټ که چیرې زموږ ستاسې په کنډیشنونو کې یو کنډیشن هم صحیح شي نو زموږ ستاسې جواب څنګه دی؟ هغه true ثابت کېږي. مثال زه غواړم دوه له صفر سره جمع کړم، هم د دې جواب دوه راځي، خو که دوه له صفر سره ضرب کړم بیا صفر راځي، دلته فالس شو. نو زه وایم پرنټ همدا مثال لس غټ دی له پنځو څخه لس غټ دی له نو څخه. د دغه سټیټمنټ جواب هم true راځي، ځکه دلته دواړه شرطونه صحیح دي. true شو. که چیرې زه همدغه جمله دوباره تکرار کړم او لس غټ دی له پنځو څخه، دا جمله صحیح ده، سټیټمنټ مو صحیح ده. او لس غټ دی له نو څخه دا جمله فالس ده. نو دا د اور ګیټ موږ کار کړی دی چې اور خپله د یا معنا ورکوي په پښتو کې او and د او معنا ورکوي. نو اور یا که دا صحیح شو او که دا صحیح شو موږ داسې وایو نو د دې جواب هم true راځي، ځکه دلته یو شرط صحیح دی. که چیرې زه وغواړم دغه دوه جمله چې صحیح دي دا غلطي ثابتې کړم نو زه به د not get استفاده کړم. د دې ریزلټ که موږ وګورو هغه true دی، خو موږ تاسې غواړو چې دغه not ثابت کړو. که چیرې موږ وګورو لس غټ دی له پنځو څخه او لس کوچنی دی له نو څخه، دغه سټیټمنټ کوم ریزلټ چې دی هغه true دی، دلته فالس راغلی دی،
ځکه موږ د دغه ریزلټ ریورس کوي، یعنې د دې ریزلټ موږ تاسې ریورس شکل ته واړوي. یعنې ناټ اوس مثال دغه اوله جمله هم ټرو ده، زه غواړم دا هم یو غلطه ثابته کړم. چیرې و زه دا پروګرام ران کړم فالس، غواړم دغه دوه ټرو چې دي دا هم غلط شي، نو دو کې هم زه ناټ اپریټر کاروم او نه. که چیرې زه دا پروګرام ران کړم مکمل فالس و، ځکه د ناټ اپریټر موږ تاسې ته د ریزلټ ریورس شکل راښیي یا مخالف شکل یې راښیي. که چیرې موږ ووایو دا صحیح دی او ناټ اپریټر کار کو، نو هغه به دی غلط ثابتوي. چې دا د لاجیکل ناټ او دا اکثره وخت موږ په اف او ایلز کې دغه کو، زه لیکم اف که چیرې لس غټ شوه له پنځو څخه له څلورو څخه اینډ لس غټ شوه له نو څخه، نو زه هم پرنټ که لس از ګریټ په ایلز کې ورته وایم. مثال دی په پرنټ کې په ایلز بر کې نتینګ. که چیرې زه دا پروګرام ران کړم نو دی وایي لس از ګریټر، ځکه دلته دواړه شرطونو صحیح والی ومه. که چیرې زه دا یو شرط غلط کړم دی به لاندې د ایلز پارټ ماته ران کړي نتینګ. که چیرې زه دغه ګیټ ورته واړوم نو دی به بیا وایي 10 از ګریټر، ځکه دلته دواړه شرطونه صحیح والی پیدا کوي. که چیرې زه دغه ناټ کړم نو اوس به بیا ماته وایي نتینګ، ځکه دا ریزلټ ټرو دی فالس کوي. چې دا و د لاجیکل اپریټرز کار. له هغه وروسته موږ تاسې یو بل ډول اپریټرز لرو، آیډنټیټي اپریټرز. آیډنټیټي اپریټرز په پایتون کې څه کار کوي؟ وایي آیډنټیټي اپریټرز are used to compare the objects. موږ تاسې په کمپریزن اپریټر چې موږ تاسې مخکې ولوستل هغه باندې موږ تاسې د وریبلونو والیوګانې یا وریبلونه یو له بل سره کمپیر کوله، خو آیډنټیټي اپریټرز موږ تاسې ابجکټونه یو له بل سره کمپیر کوي یا پرتله کوي. not if they are equal but if they are actually the same object. که چیرې دوی دوه مساوي وي او دوی یو سیم یعنی یو ډول ابجکټ ولري with the same memory location سیم میموري لوکیشن کې، نو په دغه وخت کې موږ ته د ریزلټ ټرو دی. اوس دوه آیډنټیټي اپریټرز لرو، یو از دی او بل از ناټ دی. آیډنټیټي اپریټرز عموما موږ د ابجکټسونو د پرتله کولو لپاره کار کوو، د ابجکټونو د پرتله کولو لپاره چې دوی خپله په میموري کې سیم لوکیشن ولري. مثال را خو یو از دی او بل از ناټ دی. is return true if both variable are the same object. is هغه وخت موږ ته true return کوي کوم وخت چې موږ دواړه وریبلونه یو ډول object ولري، او is not return true if both variable are not the same object. او is not هغه وخت موږ ته true return کوي چې موږ تاسې objectونه یا وریبلونه یو ډول object ونه لري، او هغه وخت is not false دی چې موږ تاسې objectونه یو ډول object ولري. اوس مثال زه دلته راځم په عملي شکل یې تاسو ته ښیم. زه وایم num1 is equal to 12 او num2 is equal to 13. دا دوه ابجکټونه دي. زه غواړم چې د دوه لومړی هغه آیډي زه دغه کړم. اوس print num1 location id، همدغه جمله به کاپي پیسټ کو. که وګورو دغه دوې جملې چې د num1 او د num2 آیډي دي، دا که وګورو مختلف ډول دا آیډي او دا آیډي مختلف ډول فرق سره لري. دا د دوی لوکیشنونه سره. اوس غواړم زه دلته د is اپریټر کار print num1 is num2. که چیرې زه دا رنګ کړم د دې ریزلټ په فالس وي، ځکه موږ وایي هغه وخت is اپریټر ټرو ریټرن کوي چې موږ تاسې د ابجکټونه سره یو ډول وي، یعنې د دوی میموري لوکیشن یو ډول فالس یې ریټرن کوي. خو په هر صورت که چیرې زه د دوی لوکیشن یو کم کوو، زه دا رن کړم ټرو سو، ځکه دواړه د سیم میموري لوکیشن کې وجود لري. که وګورو دا په سیم میموري لوکیشن کې وجود لري، نو دا و د is اپریټر هغه کار. یا په بل اصطلاح زه غواړم چې دلته یو بل وریبل واخلم name language. که چیرې دغه دوه زه راواخلم د دوی لوکیشنونه وګورم، که وګورو دوی دواړه هم په سیم آیډي کې وجود لري. نو که چیرې زه د is اپریټر کار کوم، د دې ریزلټ هم ټرو دی، ځکه دلته د دواړو هغه لوکیشنونه چې دي یا د ابجکټونه چې دي یو ډول دي.
که چیرې زه دا از ناټ کومه نو عموما د دوی هغه ریزلټ به فالس وي ځکه د دوی ابجکټونه چې دي هغه یو شی دي نو ریزلټ یې فالس دی ځکه از ناټ هغه وخت موږ ته یو ریټرن کوي چې دی ټرو ریټرن کوي چې د ابجکټونه سره یو ډول وي یو بل مثال به موږ تاسو وګورو یو بل مثال راځو زه دلته یو لیست اخلم او مای لیست دا به 1 کو او دا به هم 2 کو زه دلته دوه لیستونه لرم مای لیست 1 او مای لیست 2 چې دا دواړه لیستونه دي زه غواړم لومړی د دغو لیستونو هغه objects id پیدا کړم که چیرې زه دغه پروګرام رن کړم که وګورو د دوی هغه ابجکټونه چې دي هغه په یو د بل سره بیخي ډېر مخالف دي یعنی یو د بل سره سیم نه دي که وګورو فرق لري نو زه راځم دلته د is not اپریټر کاروم print my list 1 is not که چیرې زه دا پروګرام رن کړم د ده جواب به ټرو وي په دې خاطر چې د دوی ابجکټونه سیم نه دي یعنی میموري لوکیشن سیم نه دی ټرو دی که چیرې زه دا بیا هم پرنټ یوازې د is اپریټر وکاروم نو د دې جواب فالس وي ځکه is هغه وخت موږ ته ټرو ریټرن کوي چې دا موږ تاسې د وریبلونو ابجکټونه سره سیم وي که وګورو دا فالس نو دا اوس موږ تاسې لپاره آیډنټیټي اپریټرز چې موږ تاسې په آیډنټیټي اپریټر په واسطه کولی شو د وریبلونو لوکیشنونه یو د بل سره پرتله کړو یا د خپل ابجکټونه یو د بل سره پرتله کړو د ابجکټو د پرتله کولو لپاره موږ تاسې آیډنټیټي اپریټرز کاروو